د ما د آپ نه تم که تم نه تو کا د رقیب سره کوه خو گفتگو کا. خیر دی مننه وی خیر د ما د آپ نه تم که تم نه تو کا د رقیب سره کوه خو گفتگو کا. او زه د شمې بلیدو باندې خپه یم د پتنګ په سوځېدو باندې خپه یم د ابۍ راوړې بد را باندې لګي د بنګال په بیلیدو باندې خپه یم. پروا نشته که زما اوښکې راساسي ستا د چت راسسېدو باندې خپه یم. کاش چې زه په بوډاوالي کې هلک شم کاش چې زه په بوډاوالي کې هلک شم په ځوانۍ کې زړېدو باندې خپه یم. کاش چې زه په بوډاوالي کې هلک شم په ځوانۍ کې زړېدو باندې خپه یم. ته که نه یې نو بل څوک په را پیدا شي ته که نه یې نو بل څوک په را پیدا شي خو د مینې پرېښېدو باندې خپه یم. او په هر څه کې راته ښکارې نو مسرور یم په هر څه کې راته ښکارې نو مسرور یم. خدایه ستا په نه لیدو باندې خپه یم په هر څه کې راته ښکارې نو مسرور یم. خدایه ستا په نه لیدو باندې خپه یم. دا دنیا جوړ دوزخ د بل جهان دی ځکه دلته اوسېدو باندې خپه یم. دا دنیا جوړ دوزخ د بل جهان دی ځکه دلته اوسېدو باندې خپه یم. او هغه اوسپنه سړی خبرې نه کوي هغه اوسپنه سړی خبرې نه کوي د چندر اوچتېدو باندې خپه یم. او د غزل یو څو شعرونه سره شریکوم چې د رقیب په سازشونو کې اختو کا ګران راشه ګریوانونه مو رفو کا او د شرابو د جامونو او سبو کا ما ته هر وخت قصې د رنګو بو کا. خیر د ما د آپ نه تم که تم نه تو کا د رقیب سره کوه خو گفتگو کا. خیر دی مننه وی خیر د ما د آپ نه تم که تم نه تو کا د رقیب سره کوه خو گفتگو کا. اول زړه زما زخمي لهو لهو کا بیا د مینې عبادت ته پې وضو کا. که صورت دې راله زر چنده بدل کو که صورت دې راله زر چنده بدل کو خو په خو کې د حبیب مې هو بهو کا. که جلوګره د پردې نه را بهر شه جلوګره د پردې نه را بهر شه دا مایوسه قلندر د تقنتو کا. مور صادق صاحب وی مور او پلار دې رالیږه زما رضا شو مور او پلار دې رالیږه زما رضا شو که صادق یې خپله مینه دې اوس پرو کا. او له 20 زره کربه سترګې راکا بیا جلوې دې راخورې راته هر سو کا. آینې باندې پرتې دوړې پاکوما آینه باندې پرتې دوړې پاکوما پیر راشه بزرګي دې ټوله خو کا. که په ویښه د جوګه د لیدو نه یم که په ویښه د جوګه د لیدو نه یم خوب کې راشه ځان سره مې روبرو کا. ما درکړې هر یو داغ زړه کې ناسور کا ما درکړې هر یو داغ زړه کې ناسور کا. شپه ورځ په تړو مو اوښکو یې نمو کا. یا د مینې لیونتوب مې ښکاره نه کې یا د مینې لیونتوب مې ښکاره نه کې یا چرچه په هر طرف او کو به کو کا. بیا چندره ستا په شانتې به ځوړند وي بیا چندره ستا په شانتې به ځوړند وي چې ادبار په دشمنانو کا عدو کا. مننه.